حديث أغطى تفسيره أو أغطى يويله كم جي صحابة كرامه تابعينه تبا تابعينه أيما كرامه من ترى رسوله الحمد لله مرور مسلماني أهل صد المعرفة أقدباني دا إسلام شداياني بل عمل لا تكما دا دا مذب دن نيني دلده كده إمام سر مذبين خلق دير دي نم بده مذب بانيو الحمد لله بده يخبر مكمل اعتقاد داري او ده كجبرو كاستظلل ده نكين ده هر خبر بشمار دلائل لي زمويا او كتما قلتو خاني را كده ده غزي مطلب ده چه ده ضرورت شده آج كم اختلاف ده امو ده آغا حق ده او ده غير مكار سر تذكره كو ورور احترام كو وست كم ده غده ده اسلام خلاف تحريك ده او ده رول ناكام ما حق خيال لده تيني ليو كفارو فهر لحاظ بانده اسلام خلاف چکم سووی کلیدی ارزه که ناکام دی داخل نه دولو دی چکم او که دو چکم دجال لوسی دی بلتی نی لیکن ناکام داشت ناکام دی بلکول اندیو حیران جون بلکول حوصل برام پر سلتی والدغ برابر سلتی پر جنتیانی الحمدللہ دی دا او دا اسلام پر مقبل تلاقی باندی دی بل تمام دنیا که سوچو که عزت مندو لولو دگره خلق اخری جامع اثار کی بلده کی دن سکار دول خبرم نشی کوری مقدم تو بازاری دا الحمدللہ فارد ہے کی بیا خاص طور دا سو بس رحد دا مداری چکم دی عوام صدی ربط تے تعلق دے ہر لحاظ سر چکم دی دن قلب تا رسی ادا کی گی دی ملگر یو خبر اخری چیزا تا جدا کی گی کم تعلیم چیز دوان علم زکر لے دا تو منہ دی جدا دما علم مدعا سر رہی اس بہت ہو رہا دی با کی نا دی یاد کرے اخلاقیت دغه چې کوم دی تعلیم یې دا دې دغه نظر ډېر بهتر دی لوی تقدیر وکړه خو چې عمل دې بنې خلق وایي دا پر څه بد وایي یا ایها الرجل المعلم وغیره هل لا لنفس كذلك التعلیم بل ته تعلیم کې مخبر عملا تعلیم دا کې رئیس بغرا کې په دې خبر اتفاق هم نه کړي د کارونو رور پاتې او اخر دا کوم کسان چې فارغي ټول کوم باندې کور کوم دیو خاندان ته او سازان ته ټول سازان ته هر دا کې کا فقا تخصص کې او کاغه یې په دوره کې او په نو هي په سزا کې مبارک او الله په علم کې او په عمر کې او په عمل کې برکت کې دي او اخر داوانه الحمد لله رب العالمين.